بنشمنت كي بيماني كي ورانغو زغمن دواما الله قسمو مشتاش كار يا سيجنال دي كار جو نكاي مانا دات سا بيماني كي لشلري ولارسا تاكا ديوا جمعة تدر سر زمان كما دي جوبات بيت تكما دي تيش كارك بدا پٹو كي بي جوبات چارتا دي تاكا ديوا زمان دوا جوبات تدر سر زمان پښو سرګرد منډه منډه پاسه پاسه زه به تا دونې بېزاره کوم چې اوس خو تا ته درک نه درکوي اوس خو ته د ګفټینګ په لالچ کې یې ته ودرېږه چې بېګا ورته کور ته ولاړ شې او په پښو دې درد دي والله ظالمه اي ظالمه ظالمه اي ظالمه ته دا نه وچ نه وا دې کړې دې نه بس ته یې خبرې کړه چې خبرې باندې کوي د درو کیمرو موبایل دراسوم ته خبرې نه کوي ته چټي وای نه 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 ورته ورته د درو موبایل کیمرو موبایل هم غواړي پنیشمنت هم نه کوي درې وشو الله خدای باغ چې بل ورځ د اسما سر میچ تر گزار سي د اسما سر شهدي کواړي گفت گفت تو ځان داس پو کلوز پو کې درو کې مرو له موبایل درو واندې نه نه وځه نه پساري وو پساري وو زما سر پکار دي موبایل نه دي پکار Hey!
اجړه ولا فلټرو لګوا ګټې نور کرامات راسته ده یو کیپ کرامات دې درو دې بل وری چې ونه ګټې شا چې زه نن نه به زه رقم درو نه خوش ورکا جړه ولا فلټرو لګوا جړه ولا ما ما سره ولا کستا جاغه سی بو جاړم نه سی بو جاړم لګوا داشي دا زما دشمن دې چار څوک دې خدای دې و جړې خاص جړه ولا دا لګوا داو لګوا و دا خبر ما اورم مې لري کو تو اله غار کې شوم اله بیرات شوم هو وله هو ګرم ناتاشا ډېر خوند کوي یو ری بوای تاسو خوند کوي ټول وای وای د تو وای وای مینوالو فرمایش کړی دی دا فلټر مې لري کو وای دا وای وې سپنا د 10 پیرو وې سپنا زنده باد نا ولا کوه یما ولا کوه یما چکه له ونه دماغ دي خراب دي مسکان زنده باد تو سوکا و سوکا دی وای وای میرات شم وای دا وی نو میچ ما غټل دی وېم بهزا ما تاخا میچ ما غټل دی تاسو څومره زئی رکړه مته واری وای زه خان کښو میرات شم مینوال وای پنیشمنت ز کوم تا پنیشمنت کما نه وکي ام جرمانه دار هه وایا هغه پلټر واری ولا کو هغه پلټر واری ولا کو وایا خان کښو میرات شم الا مینوال سمبا وای ها نا نا دا پرېږه په دا باندې ته نارځي غرق شو میرات شو ماغه به وای اوشا نا مې واغه خپه شو ایمه مې وا ته سرو ته خپل سرو سو ته خپل سرو وعليكم السلام ته خپل سرو اے صبرو کې حال نه سلام ته خپل سرو ایسته ته ورک سي سلام نه اچو سلام نه ما اچو میش پر وګټی چې دا وایي پاتې پرشمنت یو څه یستی کسانی ما سره دې سپنا ما سره کوله جوړې طالب ز پرومیکس درلېګه ما وای زغر که شو میرات شو ما فلټر واری ولا کو دا ملګه وا موبایل ور کښې بیا وای غرق شو ميلاد شو لا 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 تاش تسمع وبالي وار كده بيا سم سم زاد مزكي مزكي ولا مينوال وي بيا مش داي سبورت كو اخو ماني بيو كي بي بدر وغتاي اخو ما سم سبورت كو داتا وايز مرار تو دا سول انا پرنا مش سوا قسمي وكاي قسمي وكاي غرک شو میرات شو وای وای زمرای ته ولوم قسم یو کوي چا واری وای استایو فرند دی سرپرایز در کوي وای واری وای سوې ما غرک شو میرات شو مینوال میرات شو غرک شو سامو وای څنګه وې ما لا شاته څه موبایل ته شاته څه ورکه څه موبایل ته شاته څه دا څه کی ودا دی وای پاسه دا چې په زور کې نه په جنا سره هغه دا وای نو زه خو سیم جاړه ما نه نه یو وای پاسه ځان دې کی ولا پاسه خو کو دا زمره را نه غه کنه پرون ما بل کس نه درويشته پاسه فز موږ داسې شکریا دا دا کای پاسه چې تر خولې دې ژغ و نه وزي ولې نم دی پاسه ام پاسه صبر صبر تمانه دومره نه یریږي ها ټیک ټاک سٹار اګه ډرن आवाजونه کوا आवाजونه کوا سیټشا اے مسکان سیټه شه او بده وام ماړه پاسه بیا را منډه کا دا چې څوک ډرایو نه کوي دا څه کوي ها کلری لا څه کوي منډه کلری لا نه نه لښه شاته لښه شاته سه پېټه مزه کوي دا لښه شاته سه
هلکه لاس و تیر از ازمری والا تویرا شده پاتم دی سکرین وطا کوئی زبانیم سو کسانی از قرآن مو وطا که مو سکرین نسیتا کوئی تاس خونا کئی وکی آ وسیما آ آ پاخلا د چاټ دې کوي دا خو دی وې زمرې لپاره مینا پکار ده مینا زړه نه مینا مینا اول حکم تو ان کې شاو دې تا ته زمرې وې څوک تو واقعي ستا مینهوال دي تا ته زمری څه کوې زمریان به درته وولي کوم دي زموږ مینهوال چېرته دي تللی روټۍ ته لاړې روټۍ ته پرون لاړې مریان نه غواړم دا زه صرف ټایم پاسې ته راځم مڼې ګفټو ته زه نه یم ناسته تھینک یو تا سره سونه نه پر ناسته بس تاسو کې څه سره ناسته صرف دا کوي دا ډبل ټیپ کوي نو ډیر مننه شکریا مننه ما ز ما قربان مننه مړه دا هو اے تا تا سره سونه نه پر ناستی هغه غانا را تا وکم ته په دای وځه خبره چې زه تا تخپل پنشمنت نه دروښه ته د مارکې لی وای نه خبره زه چار چار سره میچ کوم په پنشمنت کې په ما باندې سندره کوي لی ون غرتي تا چونک دوڑی راغ لے دوڑی ہوتا نہیں دی آلے کا نومی ماسا روا دو کا ایک تاوانش نرا جدا واری تا دی جنے نم دے مسکان وفا وفا در سمیس مسکان مسکان خواہا بس هغه واورېد د دې نوم دی مسکان خوخه ما ته دا وایي چې زما نیک صحیح درځي قربانه کا لګ ډیټ اړي ته کیږي داسې داسې کیږي هغه زه داسې داسې کېږم تا ته صحیح درځي دا تک دی زه خپل مینوالو ته پوسخه مینوالو دا وشته به زم پرې اکدم بیا بیا ته دیسی دیسی کوما راځي بس پنج بن مزلف زنگی دی دنا بنا بس پنج بن مزلف زنگی دی دنا بنا دا شیخ دلاس نا پریوتے تسبی دنا بنا دا شیخ دلاس نا پریوتے تسبی دنا بنا ایشکوا شیخا ستا جدا زما جدا مزاج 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 زبس کم جامونه ته نسوار کوا زبس کم جامونه ته نسوار کوا نسوار کوا ایش کوا ایش کوا ایش کوا ڈبل ٹیپ کوئی شا بیچ ڈبل ٹیپ گفٹنگ غواړم نه سینڈنگ درځ غواړم صرف اور صرف ڈبل ٹیپ کوئی چې لائف مختولات بس مسکانه سونه کسان سره ناشتي سلام جوړ تر اچي ما سره تقریبا 400 کسان ناشتي اے کومه تاسو مره را کنا دورانی تا ناشتي ته ما په ځان نه بيزي په بيزي په بل څه کې نه ما خبره تم ته جاسته نه په څه خبره مسکان
کومات چا مات چاس مری رو وشتو پدی پټو کې چانټه اړم باز دینګره پرومیس ته انور مننه انور قربان له خوښ شپ کې کنه دبل ټیپ کوی مړ څه بلاوی اس سپستر کې بلاوی اس قسم په خدای سړی ناټ تر سمات سي تشپانو د خدای نسمنو انور زمو په نصیب کې تازمري نشته داخل کې مسکان تولی نو مسکان صرف ماشاءالله ټول داسي داسي کسان ناس ته سوای مسکان ته غزلی کوم زه تا ته شام لګوم هغه ته به ته هغه ته وی زل ول لیلا راغلا دا زل و دا ول غوخه اے مسکانو سپناوی اول حکم وکا وزی در ولما دا مسکا سپنا پی جنې مسکانو نه اسا مرغان نه دا زنه پی جنې دا خو دا غواره سوم دی اواز نه راځي نو تا په دغه وخت کې دې کله څوک